اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن موږ سٹارټ کو یونٹ نمبر 3 learning style learning model and how student learn theories of learning دا سلاید چې کوم دی عمران وحید صاحب سلاید دی خیبر میډیکل یونیورسيټي پېښور بل ټیچینګ اینڈ لرننګ پریکټسز حواله سره د یونټ 3 ډیر زیات امپورټنت دی ځکه چې نه 10 to 15 ام سی کیوز دا په پیپر کې راځي نو راځو دی یونټ ابجیکټیوز ته چې په ابجیکټیوز کې موږ څه وایو objectives دی چیرې by the objectives of this session are to define learning, describe learning series operation, define learning strategies and learning style, discuss different learning style and learning model, differentiate auditory, visual, kinesthetic learners, identify your own learning style. نو دا objectives دی چې دا به 1 by 1 study کوو صحیح دا په لاندې سلاید کې بل دا objectives د higher education commission HEC د کورس مطابق دي صحیح دا نو راځو introduction ته introduction دې سلاید کې به موږ د لرننګ انټروډکشن کوو چې لرننګ څه ته ویل کېږي نو دا خبر یاد ساتئ په ټي ایل پی کې ټیچینګ اینڈ لرننګ پریکټسز کې لرننګ ویل کېږي کله چې موږ سره په بیهیویر کې چینج راشي دې ته موږ وایو لرننګ فار ایگزامپل تا به ایگزام ته مخکې 2 to 3 اور سټډي کوله بیا چې ایگزام را لنډ شو نو تا خپل سټډي 6 to 8 اورز کړه نو دا ستا په بیهیویر کې چینج رااله نو په ټي ایل پی کې دې ته موږ وایو لرننګ فار ایگزامپل نیکسٹ ایگزامپل ووالو مخکې به تا په سمسټر په اینډ کې سټډي کوله چې نیکسٹ سمسټر رالی نو تا سمسټر په سټارټ کې سټډي شروع کړه ایگزام ته نو دا هم ستا په بیهیویر کې چینج رالی دې ته موږ وایو لرننګ نو ګوره ډیفینیشن کې وایي ا پروګریسیو چینج ان بیهیویر صحیح ده کله چې موږ سره په بیهیویر کې پروګریسیو چینج راشي پروګریسیو چینج مطلب پرمننٹ چینج ان بیهیویر دې ته موږ وایو لرننګ which is associated with successive presentation of a situation successive presentation of a situation مطلب دا د سچویشن مطابق خپل بیهیویر چینج کول فار ایگزامپل ایگزامینیشن ورځ رالی د ایگزام ورځ رالی نو د ایگزام مطابق خپل بیهیویر چینج کول سټډي سٹارټ کول دې ته موږ وایو لرننګ بیا ایگزام ختم شو کلاس سٹارټ شو د کلاسز مطابق خپل بیهیویر چینج کول هغه مطابق خپل بیهیویر اډاپټ کول دې ته موږ وایو لرننګ نو سکسیسو پریزنټیشن اف سچویشن مطلب دا چې د سچویشن مطابق بیهیویر چینج کول یا بیهیویر اډاپټ کول ته ویل کیږي لرننګ صحیح ده repeated efforts of the individual to react it effectively او دې سچویشن ته د individual efforts د سچویشن مطابق چې د individual کم efforts کوي دې ته د behavior change کول لپاره کم کوشش کوي دې ته موږ وایو learning صحیح ده next definition دی any relative permanent change in behavior or behavior potential that result from the experience or practice the life experiences د وجې یا د clinical practices د وجې چې کله زموږ سره په behavior کې چینج راشي یا behavior potential کې موږ سره چینج راشي دې ته موږ وایو learning behavior potential څه ته ویل کېږي future behavior فار ایگزامپل ما اوس ای وی لاین غلط پاس کو نیکسٹ ټایم چې زه ای وی لاین پاس کوم نو دا به زه صحیح پاس کوم نو دا زما پوتنشل بیهیویر دی نو دی په ډیفینیشن کې وایي چې د پریکټسز او د ایکسپیرینس د وجې چې زموږ په بیهیویر کې چینج راسي دې ته موږ وایو لرننګ نیکسٹ ډیفینیشن دی د ایکویسچنینګ اف نالج ایټیټیوډ هیبټس اینڈ سکل ایکویسچنینګ ویل کېږي گینینګ ته لرننګ ته کله چې موږ نیو نالج ایټیټیوډ habits and skills د کو دې ته مونږ ویلی شو لرننګ ایټیټیوډ ویل کېږي فیلینګ ټورډز ادر نو دا موږ سره پازیټیو فیلینګ هم راځي او دا موږ سره نیگیټیو فیلینګ ټورډ ادر نو چې کله موږ د نالج گینینګ وکړو د ایټیټیوډ گینینګ وکړو د هیبټس گینینګ وکړو او د نیو سکلز گینینګ وکړو دې ته مونږ وایو لرننګ نو راځو موږ نیکسٹ سلایډ ته په دې سلایډ کې موږ انټروډکشن وکړو چې لرننګ څه ته وایي نو ان سمپل ورډ لرننګ ویل کېږي چې کله موږ سره په بیهیویر کې چینج راشي پرمننٹ چینج راشي یا بیهیویر موږ بدل کو دې ته موږ وایو په ټی ایل پی کې لرننګ صحیح ده نیکسٹ سلایډ لرننګ دې سلایډ کې به 3 ډیفینیشن وایو د لرننګ او دا ډیفینیشن د ریسرچ پیپر نه دوی راغستي پس نمبر ډیفینیشن دی the mental activity by means which of knowledge skill attitude appreciation and ideas are required
resulting in the modification of behavior. دوی په ډیفینیشن کې وایي چې لرننګ موږ سره هغه منټل اکټیویټي ده چې په دې کې موږ سره د نالج سکل د اټیټیوډ د اپریسیشن اینڈ د آیډیاز په وجه چې زموږ په بیهیویر کې موډیفیکیشن راشي زموږ په بیهیویر کې چینجز راشي پرمننټلی زموږ بیهیویر چینج شي دې ته موږ وایو لرننګ. صحیح ده. ګوره اپریسیشن ویل کېږي اچیومنټس کله چې انسان اچیومنټس واخلي کامیابی حاصل کی او د دې نه پس د کم تعریف کیږي دې ته ویل شي اپریسیشن. نو په دې ډیفینیشن کې موږ ویله چې لرننګ موږ سره هغه منټل اکټیویټي ده چې په دې کې موږ سره د نالج سکل اټیټیوډ اپریسیشن اینڈ آیډیاز په ذریعه سره زموږ سره په بیهیویر کې موډیفیکیشن راشي پرمننٹ چینج موږ سره راشي نو دې ته موږ وایو لرننګ. صحیح ده. سیکنډ نمبر ډیفینیشن دی د ایډیشن اف نیو نالج اینڈ ایکسپیرینسز انټرپریټډ ان د لایټ اف پاست نالج اینڈ ایکسپیرینس. دې ډیفینیشن مقصد دا دی چې زموږ د پاست نالج او پاست ایکسپیرینسز مطابق د دې په روشنۍ کې چې زموږ سره نیو نالج او نیو ایکسپیرینسز گین شي دې ته موږ وایو لرننګ. بیا وری د ډیفینیشن کې وایي چې زموږ د پاست ایکسپیرینسز او پاست نالج مد نظر رکر د دې په روشنۍ کې چې زموږ سره نیو نالج او نیو ایکسپیرینسز گین شي نیو نالج او نیو ایکسپیرینس موږ زده کړو دې ته موږ وایو لرننګ. دا سیکنډ ډیفینیشن شو. تھرڈ نمبر ډیفینیشن کې وایي an individual attempt to overcome some barriers to adjust himself to a new situation. کله چې یو انسان نیو سچویشن ته لاړ شي یو نیو انوایرمنټ ته لاړ شي او په دې نیو سچویشن کې دته کم بیریرز راځي دته کم مسایل راځي دا مسایل برداشت کی او دا سکسسفلی په هغه سچویشن کې ایڈجسټ شي دې ته موږ وایو لرننګ. بیا ووري an individual attempt to overcome some barrier to adjust themselves to a new situation. کله چې انسان نیو سچویشن ته انټر شي یا یو نیو انوایرمنټ ته انټر شي او د نیو سچویشن کې چې د کم بیریرز راځي د کم رکاوټ راځي او د رکاوټ سکسسفلی برداشت کی او د نیو سچویشن ته ځان ایڈجسټ کی دې ته موږ وایو لرننګ. فار ایگزامپل تاسو فزیکل ایگزام ورکوي KMU کې اوس KMU ولا دا ایگزام آنلاین کو نو دا آنلاین ایگزام تاسو ته یو نیو سچویشن دی نو په دې نیو سچویشن کې به تاسو ته نیو بیریرز راځي د نیو ایگزام آنلاین از ایگزام اټمپټ کول کې به تاسو مختلف بیریرز راځي رکاوټ به راځي نو ته چې کله سکسسفلی د بیریرز برداشت کی او ته آنلاین ایگزام هم پاس کی نو دا ستا یو قسم لرننګ شو. نو دې سنټنس مقصد دا دی. صحیح ده. نو راځو نیکسٹ سلایډ ته. A quantitative increase in knowledge. A quantitative increase in knowledge نه څه مقصد دی؟ A quantitative increase in knowledge مطلب دا دی چې زموږ د comprehension level سیوا کېدل یا زموږ د understanding level سیوا کېدل دې ته ویلی شو موږ learning. learning ته موږ دویم نوم څه ورکړی دی acquiring information or knowing a lot. acquiring information مطلب gaining more information. صحیح ده. knowing a lot مطلب دا زیاده علم رکھنا یا زیاده جاننا نو دا موږ سره شو learning. صحیح ده. memorizing څه ته ویل کېږي storing information that can be reproduced. ذهن کې انفارمیشن سٹور کول ذهن کې معلومات ریټین کول او بیا هغه ریپروډیوس کول. ریپروډیوس مطلب د هغه بیا استعمالول د وخت ضرورت مطابق دې ته ویل شي memorizing. لاندې سیکنډ ډیفینیشن دی acquiring fact skill and method that can be retained and used as necessary. acquiring facts ته ویل کېږي logical information ته ویل کېږي fact هغه انفارمیشن چې هغه عقل منی ذهن په کار کوي یی عقل منی هغه ته موږ ویل شو فیکټس. acquiring fact skill and method دا ریټین کول په ذهن کې او د وخت ضرورت مطابق هغه بیا استعمالول دا موږ سره د میمورایزینګ ډیفینیشن شو دې ته موږ ویل شو میمورایزینګ. صحیح ده. تھرڈ نمبر سنٹنس دی میکنگ سینس اور ایبسٹریکٹ میننگ. میکنگ سینس اور ایبسٹریکٹ میننگ مطلب دا دی د یو څیز حقیقي معنی پیژندل یا یو څیز ته د حقیقي معنو په نظر کتل. فار ایگزامپل موږ په معاشره کې یو کس ته وایو یو آر ا لاین چې لکه ته شی الکه ته خو سم شیری یا شیر په شان بهادری نو دی مطلب دا نه چې دا سړی پرشتیا باندې شیر دی د دې مطلب دا په حقیقي معنو کې چې دا انسان بهادر دی دا نډر دی دا د سن یریږي نو هر یو چیلنج ایکسپټ کوي نو دې وجې ته موږ وایو یو آر ا لاین نو دا موږ د دې نه موږ حقیقي معنی الو ایبسټریکټ مینینګ الو ایبسټریکټ مینینګ د سره چې یو آر ا لاین نو دې مطلب دا دی چې ته بهادری د دې دا مطلب نه چې ته پرشته باندې شیری. صحیح ده. relating parts of the subject matter
to each other and to the real world او دغه معنی بیا موږ د ریل ورلد سره کمپیر کوو. فار ایگزامپل موږ یو کس ویل چې یو آر الاین، نو یو آر الاین دا موږ ریل ورلد سره کمپیر کوو چې ستا کرکټریسټک د بهادری دي، ستا خصوصیات چې کوم دي دا د نډر خلکو دي. یو آر الاین مقصد دا دی، میکینګ سینس اور ابسټریکټ مینینګ مقصد دا دی چې د یو سیز نه حقیقي معنی اخیستل یا یو سیز ته په حقیقي معنو کتل دا موږ سره څه شی دی لرنینګ. صحیح ده. لاست نمبر سنټنس دی انټرپریټینګ اینڈ انډرسټینډینګ ریئلټي ان ا ډیفرنٹ وے. انټرپریټینګ ویل کیږي ری ایکسپلینینګ، سیدا ری اسیسینګ ته ویل کیږي. اینڈ انډرسټینډینګ ریئلټي ان ا ډیفرنٹ وے د یو سیز حقیقت ته په یو مختلف نظر کتل دي ته ویل شو مونږه لرنینګ. انټرپریټینګ اینڈ انډرسټینډینګ ریئلټي ان ا ډیفرنٹ وے د یو سیز حقیقت ته د یو سیز مقصد ته په یو ډیفرنٹ وے باندې کتل، په یو مختلف طریقه باندې هغې ته راتلل یا په یو مختلف طریقه انډرسټینډ کولو ته ویل کیږي لرنینګ. صحیح ده. لاست نمبر سنټنس دی کمپریهنډینګ د ورلد بای ری انټرپریټینګ نالج. صحیح ده. کمپریهنډینګ مطلب دی انډرسټینډینګ. صحیح ده. ری انټرپریټینګ مطلب ری اسیسینګ یا دوباره ایوالویټ کولو ته. نو د خپل نالج مطابق د خپل نالج د انټرپریټیشن مطابق دنیا پیژندل، دنیا انډرسټینډ کول، د دنیا باره کې کنسپټ کلیر کول دي ته ویل کیږي لرنینګ. نو کمپریهنډینګ د ورلد، کمپریهنډینګ د ورلد مطلب دا دی انډرسټینډینګ د ورلد بای ری انټرپریټینګ د نالج، د خپل علم مطابق، د خپل علم د انټرپریټیشن مطابق د دنیا کمپریهند کول، د دنیا انډرسټینډ کول دي ته ویل کیږي لرنینګ. نو دا سنټنس اکیډمیک رائټینګ دی موږ سره او دا د ریسرچ پیپر نه راغستی. سیده د ته دا ریفرنس هم ورکړی دی. سیده کوټډ بای ریمسډین in 1992 26. نو دا د ریفرنس دی او دا ډیفینیشن چې کوم دی د اکیډمیک رائټینګ دی د ریسرچ پیپر نه دی راغستی دی. صحیح ده. نو راځو نیکسٹ سلایډ ته. لرنینګ سیریز اپریشن. لرنینګ سیریز اپریشن ته موږ لرنینګ سیریز سټیپس هم وایو. سیده دې ته موږ لرنینګ سیریز سټیجز هم وایو. نو دا موږ سره پایپ اپریشنز دي، پایپ سټیجز دي چې په هغې کې موږ سره دی ابزرویشن، ډسکرپشن، انالیسز، ویلیډیشن اینڈ ایوالویشن. نو لرنینګ انوالو سیریز اپریشن یا سیریز اف سټیجز which include observation. observation ویل کېږي مشاهده کرنا. سیده په دې کې موږ د یو ایونټ یا د یو ایشو یا د یو سچویشن مشاهده کوو. ډسکرپشن هغه موږ ډسکرایب کوو بیا چې په دې ایونټ کې موږ سره څه وشو هغه موږ ریټن فارم کې لیکو. په دې سچویشن کې موږ سره څه وشو، په دې ایونټ کې موږ سره یا په دې ایکسپیرینس کې چې څه موږ سره کېږي هغه موږ ډسکرپشن کې بیا لیکو. تل نمبر سیریز اپریشن موږ سره انالیسز. انالیسز کې موږ هغه سچویشن انالیسز کوو چې په دې کې موږ سره سیمیلیریټیز څه دي او په دې کې موږ سره ډیفرنسز څه دي. صحیح. ویلیډیشن موږ سره 4 نمبر سټیج سیریز اپریشن دی چې په ویلیډیشن کې موږ ډبل چیکینګ کوو دا غا ډیټیل دا غا ریکارډډ انفارمیشن چې دا موږ سره ټیک دي کنه دي. اینڈ ایوالویشن کې موږ دا غي اینډ ریزلټ ګورو، دا غي پریکټیکل امپلیمنټیشن کو په اینډ کې. صحیح ده. نو پس نمبر سیریز اپریشن چې کوم سره دی نو هغه دی observation. نو observation کې موږ څه کوو نوټینګ ډیټیل. موږ ډیټیل ځان سره نوٹ کوو که هغه یو ایکسپیرینس وي، که هغه یو ایشو وي یا یو سچویشن وي، د هغې باره کې موږ ځان سره ډیټیل نوٹ کوو. attending seeing what is going on the course of experience an event a situation. په دې observation کې موږ صرف مشاهده کوو د څو که هغه موږ یو سچویشن وي یا یو ایونټ وي یا یو ایکسپیرینس وي هغه موږ اټینډ کوو او په هغې کې موږ observation کوو ځان سره د هغې مطابق ډیټیل نوٹ کوو. په observation کې نه موږ انالیسس کوو نه موږ ایوالویشن کوو. صحیح ده. اونلی په observation کې موږ د یو سچویشن یا د ایونټ یا د ایکسپیرینس په ایکسپیرینس کې چې څه کېږي موږ سره د هغه موږ صرف ځان سره نوٹ کوو د هغې ډیټیل. صحیح ده. سیکنډ نمبر سټیپ دی ډسکرپشن. نو ډسکرپشن کې موږ د هغې بل کس ته هغه ډسکرایب کوو هغه سچویشن. نو ریکالینګ اینډ وربلایزینګ وټ وینټ obtaining it to someone. صحیح ده. په دغه سچویشن کې په هغه ایونټ کې یا په د ایکسپیرینس کې چې څه شوي هغه موږ بل کس ته ریکال کوو او وربلایز کوو. مطلب هغه موږ ته بل کس ته وایو. صحیح ده. بل موږ څه کوو رایټینګ اټ ډاون. هغه موږ ځان سره لیکو په ډسکرپشن کې، ریټن فارم کې موږ کنورټ کوو. ډسکرپشن کې موږ سره څه وي اټ از ا کلیکشن اف د ډیټا اف ایکسپیرینس. په دې ایونټ یا د ایشو کې چې څومره ډیټا کلیکشن وي هغه موږ سره په ډسکرپشن کې ان د فارم اف ډیټا موجود وي. د هغې موږ سره یو نوټس موجود وي په څه کې په ډسکرپشن کې. صحیح ده. نو دې کې موږ 2 سټیپ ویل په دې سلایډ کې observation چې په دې کې موږ ډیټیل صرف نوٹ کوو، observation کوو. صحیح ده. یو ایونټ یا د سچویشن کې موږ انوالو شو
د دې لپاره چې موږ د هغې ابزرویشن وکړو په ډسکرپشن کې موږ څه کوو وربلایز کوو بل کس ته چې په دې ایونټ کې موږ سره څه شوي دي دې کې موږ سره کم د ایونټ کې چې موږ سره څه شوي هغه موږ ځان سره لیکلي وي صحیح ده بل څه وي اټ از د کلیکشن اف ډیټا اف ایکسپیرینس او دا موږ سره in the form of data د دې ایکسپیرینس د دې ایشو یا د ایونت باره کې چې څومره ډیټیل وي هغه موږ سره د ډیټا په شکل کې په ډسکرپشن کې موجود وي صحیح ده نو راځو نیکسټ سلاید ته Learning series operation stage number 3 analysis identifying the possible and significant meaning نو په analysis stage کې ومنګ دا ایونت experience یا د ایشو دا غي significant and possible meaning بګورو significant meaning نه مقصد سره دا غي پرپس به منګورو چې په دې ایونت کې یا په دې سچويشن کې په منګ ولې انوالو شي د دې منګ observation ولې وکړو د دې منګ description ولې وکړو نو په analysis stage کې به دا غي significant meaning ګورو صحیح ده دویم بسکو abstracting the essence from a variety of detail د دې ایشو یا د ایونت باره کې یا د ایکسپیرینس باره کې چې څومره ډیټیل دی څومره ډیټا ده دا غي نه موږ abstracting کو abstracting ویل کېږي دا غي نه موږ hiding meaning ګورو چې د ډیټیل چې موږ سره راغلي دي د دې پس شاته مقصد څه دی د دې hiding meaning څه دی صحیح ده comparing and noting the similarities and dissimilarities او د انالیسس سټیج کې به موږ ګورو چې په دې ایونت کې یا په دې ایکسپیرینس کې په دې لرننګ سچويشن کې موږ سره سیمیلریټیز سړي دي کې موږ سره یو شانواله سړي یا هغه کوم خبرې دي چې هغه یو شان دي and dissimilarities او په دې کې مختلف خبرې موږ سره سړي هغه کم فیکټرز دي چې هغه په دې کې مختلف دي نو دا موږ په څه کې ګورو په انالیسس سټیج کې صحیح ده فورث نمبر سټیج د موږ سره ویلیډیشن ویل کېږي چیکینګ ته ډبل چیک کولو ته یو ډیټا په لرننګ ایونت کې به ته ویلیډیشن کې هغه به ډبل چیک کې چې دا ډیټا موږ سره ټیک ده کنه ده نو چیکینګ د مینینګ نو په ویلیډیشن کې اوله خبره ده چې ته به دا ډیټا مینینګ ګوري دا غي پرپس به ګوري دا غي مقصد به ګوري چې آیا زموږ چې کم پرپس دی دا ډیټا موږ سره دا غي مطابق ده کنه ده سیده The inference derived by the learner with other inference ویل کېږي جنرالایزیشن ته په ویلیډیشن سټیج کې به ته د لرنر د خپل سټوډنټ انفرنس به ګوري جنرالایزیشن به ګوري چې آیا د ایونت نه د دې لرننګ ایکسپیرینس نه د سټوډنټ سره لرننګ کړي دي دا غي به ته جنرالایزیشن کې صحیح ده with other reading etc to see if there is agreement او ته به ګوري چې د لرنر د ایونت باره کې اګریمنټ شته کنه نشته سیده د کم لرننګ چې کوم دی موږ سره دی باره کې د لرنر چې کوم دی د اګری دی کنه دی د دې لرنر په منځ کې اګریمنټ شته کنه نو په ویلیډیشن کې به ته اګریمنټ هم ګوري چې آیا په دې سچويشن کې په دې لرننګ ایونت کې یا په دې ایکسپیرینس کې د لرنر موږ سره اګری دی کنه دی سیده لاست نمبر سیریز اپریشن چې موږ سره کوم دی هغه ایوالویشن دی نو ټیسټینګ د لرننګ پروډکټ تھرو یوزیج نو ته په ایوالویشن سټیج کې د لرنر سیستا سره کوم دی دا غوي پروډکټ به ته په یوزیج باندې ګوري فار ایگزامپل لرنر تاسو سره سکلز دکو نو په ایوالویشن کې بعد هغه تھرو یوزیج دا سکل ګوري ک لرنر تاسو سره یو کانسپټس دکو نو په ایوالویشن کې به ته په تھرو یوزیج هغه کانسپټ دا ګوري ان د فارم اف ټیسټ په شکل کې د ایگزام په شکل کې کاغه یو سکلز کړی وي نو داغه په ایوالویشن کې وته داغه سکل ګوري پریکټیکلی صحیح ده نو ایوالویشن موږ سره سیریز اپریشن سټیج لاست سټیج دی دا موږ سره 5 سټیج صحیح ده راځو نیکسټ سلاید ته لرننګ سټریټیجیز نو دې سلاید کې به وایو چې لرننګ سټریټیجیز څه ته ویل کیږي ګوره لرننګ سټریټیجیز هغه رولز دي هغه ګایډلاین دي هغه پروسیجر دی چې د دې په ذریعہ سټوډنټانو ته لرننګ اسانيږي دا څه قسمه سټریټیجی ته ویل کیږي لرننګ سټریټیجی بیا اوري لرننګ سټریټیجیز موږ سره هغه پروسیجر دی هغه میتھډز دي هغه ګایډلاین دي چې د دې په ذریعہ سټوډنټان لرننګ په اسانه کوي دا څه قسمه سټریټیجی ته ویل کیږي لرننګ سټریټیجی راځو ډیفینیشن ته رولز پرنسپل اینڈ پروسیجر یوز ټو فیسیلیټیټ لرننګ دی چې لرننګ سټریټیجیز موږ سره رولز هم کې دي شي سب پرنسپل هم کې دي شي پروسیجرز هم کې دي شي یوز ټو فیسیلیټیټ لرننګ چې هغه موږ سره لرننګ فیسیلیټیشن لپاره استعمالېږي مطلب موږ سره لرننګ اسانه frequently applicable to variety of specific learning tasks او دا learning strategy frequently applicable کیږي بار بار زر استعمالېږي to variety of specific learning tasks د مختلف learning tasks د لپاره د مختلف learning objectives د لپاره د مختلف learning topic د لپاره صحیح ده second definition دی learning strategies are the specific action taken by the learner to make the learning easier
faster and more enjoyable. دی وی چې لرننګ سټریټیجیز موږ سره هغه اکشن دی سپیسیفیک چې هغه لرنر اخلي د څه لپاره ټو میک د لرننګ ایزیر چې هغه ځان ته لرننګ آسان کی فاسټر تیزی کی مور انجویبل مطلب دا چې به کی بور کیږي نه انجویبل کی مور سیلف ډایریکټډ مطلب دا چې په هغه کې د هیلپ ضرورت نه وي د بل چا نه د مدد ضرورت نه وي انډیپندنٹ وي د سټوډنټ مور افیکټیو مطلب دا دی چې داغي یو پازیټیو آوټکم راځي and more transferable to new situation او دا لرننګ سټریټیجی داسې وي چې هغه نیو سچویشن ته ایزیلی ترانسفریبل وي که یو نیو سچویشن کې لرننګ کیږي چې هغه ته ایزیلی ترانسفریبل وي نو دې ډیفینیشن کې مونږ ویلا چې لرننګ سټریټیجی هغه سپیسیفیک اکشن دی چې دا لرنر اخلي د سره لپاره ټو میک د لرننګ ایزیر فاسټر مور انجویبل صحیح ده چې لرننګ ایزیر شي فاسټر شي انجویبل شي بورینګ پکې نه وي مور سیلف ډایریکټډ مطلب ده چې د هیلپ ضرورت پکې نه وي چې بل ته د بل نه د هیلپ ضرورت نه وي په بل باندې ډیپندنٹ نه وي انډیپندنٹ وي مور افیکټیو مطلب دا دی چې موږ سره پازیټیو آوټکم راکړي ایر مور ترانسفریبل ټو نیو سچویشن او کدا لرننګ په نیو سچویشن کې کیږي یا یو نیو انوایرنمنت کې کیږي چې هغه ته ایزیلی ترانسفریبل وي نو دې ته موږ وایو لرننګ سټریټیجی Last number definition دی learning strategies are behavior and thought that a learner engage during in learning صحیح ده learning behavior دلته کې مطلب دی action نو learning strategies موږ سره هغه actions دي and thoughts دا هغه سوچ دی that a learner engage in during learning چې هغه learner ساتي engage active ساتي په learning process کې and that are intended to facilitate the learning encoding process او the learning strategies مقصد دا دی مقصد دا دی to influence the learner encoding process چې د learner encoding process معنی انحصار وکي هغه امپروو کی اوس ګور encoding څه ته ویل کیږي encoding هغه process دی کله چې یو سټوډنټ ریډینګ کوي یو سنټنس ریډ کوي او دا غي نه معنی راخلي دا سه process ته ویل کیږي encoding process صحیح ده ګور encoding هغه process دی چې کله یو سټوډنټ په بوک کې ریډینګ کوي یا یو سلایډ کې ریډینګ کوي او هغه سنټنس ریډ کوي او دا غي نه مینینګ رالي پاغي ځان پوهه کوي دا څه قسمه پروسس ته ویل کیږي انکوډینګ پروسس نو دی وی چې لرننګ سټریټیجیز موږ سره هغه بیهیویر دي هغه تھاټس دي بیهیویر مطلب اکشن دي د لرنر انګیج ډیورینګ لرننګ چې هغه لرنر انګیج ساتي اکټیو ساتي په لرننګ پروسس کې and that are intended او داغي مقصد دا دی to influence the learning encoding process چې باغی معنی د learner encoding process influence مطلب دا هغه معنی انحصار کوي چې امپروو شي د learning process encoding process facilitate کی encoding process easier کی او encoding process موږ هغه process دی چې کله یو سټوډنټ یو سنټنس ریډ کوي او داغي نه معنی راځي دیس قسمه process ته ویل کیږي encoding process صحیح ده نو راځو نیکسٹ سلاید ته types of learning strategies نو دې سلاید کې به وایو چې د learning strategies موږ سره څونه ټایپس دي a group of American researcher has suggested 5 type of learning strategies نو دی وی چې American researcherانو هغه موږ ته سجست کړل 5 type of learning strategies چې پای کې فرست نمبر دی نیټورکر نو دا خبر یاد ساتئ چې نیټورکر موږ سره په نیټورکر کې موږ سره هغه لرنرز راځي هغه سټوډنټان راځي چې هغه لرننګ خوخي یا لرننګ کوي د ډسکشن په ذریعہ د ډیبیټس په ذریعہ صحیح ده ډیبیټ ویل کیږي بحث مباحثه ته صحیح ده نو نیټورکر کې موږ سره هغه لرنرز راځي هغه سټوډنټان راځي چې هغه لرننګ کوي یا لرننګ خوخي د ډسکشن په ذریعہ د ډیبیټس په ذریعہ نو دا څه قسم لرنرز ته موږ ویل شو نیټورکر نو نیټورکر انګیج ان لاټ اف ډسکشن اینڈ ډیبیټ وذ ادر سټوډنټ دوی وی چې نیټورکر موږ سره انګیج وي په ډسکشن کې او په ډیبیټ کې د نورو سټوډنټانو سره ځکه چې موږ ویل چې نیټورکر موږ سره هغه لرنر دي چې دوی ډسکشن خوخي دوی ډیبیټس خوخي په لرننګ کې صحیح ده interaction with other student and lecturer is the key to the learning for this group او دا دی group of people د لپاره دی group of learners دا interaction چې کوم دی د دوی کی فیچر دی د نور سټوډنټانو سره او د لونو لیکچررانو سره مطلب نیټورکرز با د نور سټوډنټانو سره او د خپل لیکچررانو سره انټریکشن کوي انټریکشن کې به انوالو وي انټریکشن به خوخي ځکه چې د نیټورکر انټریکشن یو کی فیچر دی هغه مین وجه دا ده چې نیټورکر لرننګ خوخي د ډسکشن او د ډیبیټ په ذریعہ صحیح ده 3 نمبر سټپ ته دے ایکسل ان برینسټورمینګ سیشن
ګوره اول د وپیژنې چې برین سټرومینګ سیشن څه ته ویل کیږي. نو برین سټرومینګ سیشن موږ سره هغه ګروپ اپ اکټیویټي ده چې په دې کې مختلف سټوډنټان راځي شي په یو ګروپ کې او هغوی د نیو آیډیاز جنریشن کوي د ډسکشن په ذریعه د نیو سلوشن فایندینګ کوي د ډسکشن په ذریعه د نیو ډیسیژن میکینګ کوي. نو داسې قسمه سیشن ته ویل کیږي برین سټرومینګ سیشن. نو نیټورکر دی ایکسل ان برین سټرومینګ سیشن. دوی وی چې نیټورکر ایسا اخلي په برین سټرومینګ سیشن کې صحیح ده. مختلف برین سټرومینګ سیشن چې ارینج کیږي نو په هغې کې نیټورکر حصه اخلي. د هغې مین وجه دا ده چې په برین سټرومینګ سیشن کې زیاتره ډسکشن وي ډیبیټس وي. نیټورک ان ډسکشن اف اپوزنګ ان ډیفرنٹ پوینټ اف ویو. او په دغه برین سټرومینګ سیشن کې چې څومره اپوزیټ ویو وي خلاف ویوز وي یا مختلف ویو وي ډیفرنٹ پوینټ اف ویوز وي نو په هغې باندې دوی څه کوي ډسکشن کوي او نیټورکینګ کوي. نیټورکینګ څه ته ویل کېږي؟ نیټورک مقصد دا دی چې دغه ډیفرنٹ پوینټ اف ویو باره کې دوی مختلف خلکو سره نیټورک ساتي مختلف خلکو سره ډسکشن کوي مختلف خلکو سره ډیبیټس کوي. نو دې ته ویل کېږي نیټورک ان ډسکشن اف اپوزنګ ان ډیفرنٹ پوینټ اف ویو. او په دې برین سټرومینګ سیشن کې چې څومره اپوزیټ ویو وي یا ډیفرنٹ پوینټ اف ویو وي په هغوی باندې دوی ډسکشن کوي صحیح ده د لرننګ پرپزز لپاره. نو دې سلایډ کې موږ ویله نیټورکر. نو دا خبره یاد ساتئ چې نیټورکر موږ سره هغه لرنر دي چې دوی لرننګ خوښوي دوی لرننګ کوي تھرو ډسکشن په ذریعه د ډیبیټس په ذریعه صحیح ده. راځو نیکسټ سلایډ ته. نیویګیټرز کې موږ سره هغه لرنرز راځي هغه سټوډنټان راځي چې دوی د خپل سټډیز لپاره د ایگزام پریپریشن لپاره بیسټ مټیریل بیسټ ریسورسز ګوري. لایبرری وزټ کوي چې مختلف مټیریل بیسټ مټیریل د خپل ایگزام لپاره سټډي کوي. آنلاین انټرنیټ باندې وزټ کوي چې د خپل سټډیز لپاره د خپل ایگزام پریپریشن لپاره بیسټ انفارمیشن فایټ کوي. مختلف ټیچر نه مشورې اخلي چې یو بیسټ مټیریل د خپل ایگزام لپاره سټډي کوي. بل دا خبره نیویګیټرز اکارډینګ ټو ریسرچ نیویګیټرز هغه سټوډنټان دي په دې ګروپ کې هغه لرنرز راځي چې د هغوی د ریسرچ مطابق بهترین ګریډز راځي د هغوی مارکس کولی راځي جی پی ای ښه راځي. د هغې مین وجه دا ده چې نیویګیټرز کې موږ سره هغه لرنرز راځي چې دوی د خپل ایگزام دپاره د خپل سټډي دپاره بیسټ انفارمیشن ګوري بیسټ ریسورسز نه مټیریلز رالي او هغه ایگزام ته سټډي کوي. نو راځو ډیفینیشن ته. نیویګیټر ټین ټو لوکیټ اینډ یوز بیسټ انفارمیشن. د نیویګیټرز کوشش دا وي چې هغه لوکیټ کړي معلوم کړي بیسټ مټیریل د خپل ایگزام دپاره د خپل سټډي دپاره او دغه بیسټ انفارمیشن بیا سټډي کی صحیح ده. دویم پوینټ څه دی؟ نیویګیټر پلان ا کورس فار دیر سټډیز and stick to it. د نیویګیټر بل دا کریکټرسټک دی چې دوی به خپل ایگزام دپاره پلانینګ کوي صحیح ده. یو پلان جوړ کړي چې په دې ورځ به 3 غنټې سټډي کوم په نیکسټ ورځ به 5 غنټې سټډي کوم. یو سټریکټ پلان ځان نه جوړ کړي او دا پلان مطابق دوی سټډي کوي. نو د دې وجې نیویګیټرز مارکس هم ښکلي راځي دوی ګریډز هم صحیح اخلي. تھرڈ نمبر کریکٹرسٹک دی نیویگیٹر ٹین ٹو اسٹرکچر or process information so that it can be better stored and retrieved. بل دوی دا خبره کوي چې نیویګیټرز کې هغه لرنر راځي هغه سټوډنټان راځي چې دوی خپل انفارمیشن سټرکچر صحیح کوي. مطلب دوی خپل انفارمیشن د یو خاص سټرکچر ورکوي چې د دې په وجه دوی د خپل انفارمیشن سٹور کوي او د وخت د ضرورت بیا هغه ریټریو کوي هغه دوباره را یادوي یا د وخت د ضرورت مطابق هغه بیا ریپروډیوس کوي صحیح ده. نو د دې سنټنس مقصد دا دی چې نیویګیټرز کې موږ هغه لرنرز راځي چې دوی خپل انفارمیشن خپل سټډي مټیریل یو خاص سټرکچر یو خاص پروسس ورکوي چې د دې په ذریعه دوی د خپل انفارمیشن بیټر سٹور کولی شي صحیح ده ځان سره ذهن کې ریټین کولی شي and retrieve مطلب ده د وخت ضرورت مطابق هغه انفارمیشن بیا استعمالولی شي. نو نیویګیټرز خپل انفارمیشن خپل سټډي مټیریل لا یو پراپر سټرکچر ورکوي چې د سټرکچر په ذریعه دوی ته د خپل انفارمیشن سټورم شي او بیا د وخت ضرورت هغه دوباره ریټریو مطلب ده د وخت مطابق د وخت ضرورت مطابق هغه بیا ریپروډیوس کوي صحیح ده. فورث نمبر کریکٹرسٹکس ہے نیویگیٹر ٹین ٹو be the student with the highest grade point average according to research. او بل دا خبره کوي چې نیویګیټرز کې موږ سره هغه سټوډنټان راځي چې دوی ګریډز ښایسته راځي د دوی ایگزام کې رزلټ ښایسته راځي د دوی جی پی ای ښه راځي. نو داسې قسمه لرنرز ته موږ وایو
نیویګیټر. نو نیویګیټر کې موږ سره هغه لرنرز راځي چې دوی د خپل ایگزام مټیریل دپاره، دوی خپل ایگزامز دپاره، دوی خپل سټډیز دپاره بیسټ انفارمیشن ګوري، کاغه په لایبرری کې، کاغه په انټرنیټ باندې، کاغه د سینیر نه. نو بیسټ انفارمیشن سټډي کوي، بیسټ انفارمیشن کلیکشن ځان لکوي او هغه بیا ګوري. نو د دې په وجه اکارډینګ ټو ریسرچ نیویګیټر ګریډ موږ سره ښه راځي، د دوی مارکس موږ سره ښه راځي. صحیح ده. Monitors tend to make learning plan, check to see if they are on the task and compare their progress to their learning plan. دی وی چې مانیټرز کې موږ سره هغه لرنرز راځي، هغه سټوډنټان راځي چې دوی د خپل ایگزام، دوی د خپل سټډي مطابق پراپر پلانینګ کوي او بیا دغه پلانینګ مطابق خپل پروګرس مانیټر کوي چې آیا زموږ دا پروګرس د دې پلانینګ مطابق دی که نه دی. نو داسې قسمه لرنرز موږ سره په مانیټرینګ کې راځي، داسې قسمه لرنرز ته موږ مانیټرز وایو. سیکنډ کریکټرسټک د دې سره مانیټرز tend to avoid distraction and set time aside for learning. دې سنټنس کې دوی وایي چې مانیټر کریکټرسټک دا دي چې دوی به ډسټریکشن ایوایډ کوي، هغه ډسټریکشن چې دوی د هغې د وجې د دوی لرننګ افیکټ کیږي. داسې کمپنی کې نه کینی، داسې انوایرمنټ کې به نه کینی، داسې هلکانو سره به نه کینی چې د هغې د وجې د دوی لرننګ افیکټ کیږي. نو د مانیټرز به دا کریکټرسټک وي چې دوی به ډسټریکشن د خپل لرننګ کې ډسټریکشن ایوایډ کوي. Third number characteristic the monitors tend to rely on the recommended learning resources, book, etc. rather than discussion with fellow students. دوی وی چې مانیټرز موږ سره هغه لرنر دي، هغه سټوډنټان دي چې دوی به ریلی کوي، دوی به انحصار کوي په خپل ریکمنډډ لرننګ ریسورسز باندې، په خپل ریکمنډډ بکس باندې. د دې سنټنس مقصد دا دی چې د دوی ایگزام مطابق کم بکس وي، کم نوټس وي، کم پی پی ټي سلایډ وي، دا په هغې باندې ریلی کوي. دا ریلی نه کوي په ډسکشن باندې، د نور چا نه به هیلپ نه اخلي. rather than discussion with fellow student. او مانیټرز کې هغه لرنرز راځي چې دوی ډسکشن ایوایډ کوي، دوی ډسکشن د نورو سټوډنټانو سره نه کوي، جبکې ریکمنډ کوي اونلی اتورایز ریکمنډډ لرننګ ریسورسز باندې چې کوم د دوی ایگزام مطابق ریکمنډډ ریسورسز وي، کم بکس وي، کم نوټس وي، په هغې باندې دوی انحصار کوي. سیده. نو په مانیټرنګز کې موږ ویل چې مانیټر موږ سره هغه لرنرز راځي چې دوی خپل پلانینګ کوي د سټډي مطابق او هغه پلانینګ بیا پروګرس خپل ګوري چې زموږ د پلانینګ مطابق پروګرس څنګه دی. سیکنډ څه کوي؟ ډسټریکشن ایوایډ کوي. تھرڈ د دوی څه کریکټرسټک دی چې خپل ریکمنډډ بک، خپل ریکمنډډ نوټس باندې ریلی کوي، ډسکشن مسکشن نه کوي، ایگزام ته خپل ریکمنډډ سټډي مټیریل سټډي کوي. صحیح ده. نو راځو نیکسٹ سلایډ ته. کریټیکل تھنکرز. کریټیکل تھنکر کې موږ سره هغه لرنر راځي، په دې کې موږ سره هغه سټوډنټان راځي یا په دې کې موږ سره هغه خلک راځي چې هغوی پرابلم سالوینګ خوښوي، هغوی ډیسیژن میکینګ کې انټرسټ وي، هغوی په کریټیو تھنکینګ کې انټرسټ وي. نو داسې قسمه لرنر سټوډنټانو ته موږ وایو کریټیکل تھنکر. نو دوی په ډیفینیشن کې وایي critical thinker use mental images and memories to facilitate problem solving. دی وی چې کله critical thinker موږ سره problem solving کوي، د یو problem د پاره، یو مسلې د پاره یو best solution finding کوي، نو هغه پاغي کې به دوی خپل mental images مطلب ذهني تصورات and memories خپل یاداش په پاغي کې استعمالي، مطلب د خپل ذهني تصورات او د خپل یاداش په ذریعے سره به دوی د problem د پاره best solution ګوري. سیکنډ سنټنس کې وایي چې کریټیکل تھنکر they like opportunities for individuality and creativity in assignment. assignment ویل کېږي چې کله دوی ته کم ټاسک میلاو شي یا دوی ته یو کار ور حواله کړي د کریټیکل تھنکر ته، نو په هغې کې دوی انډیویژویلټي خوښوي. انډیویژویلټي ویل کېږي یوازیوالي ته، هغه کار کې دوی یوازیوالی خوښوي. ان کریټیویټي ویل کېږي چې ته یو ټاسک لا، یو کار لا نوې شکل ورکې یا په هغې کې د نیو آیډیا جنریشن کې، په هغې کې موږ نیو سلوشن جنریشن کې داسې قسمه تھنکینګ ته ویل کېږي کریټیویټي. نو دوی په دې وایي په دې سنټنس کې چې کریټیکل تھنکر موږ سره هغه خلک دي چې دوی داسې اپرچونیټیز خوښوي چې دوی ته پکې انډیویژویلټي او کریټیویټي میلاویږي په هغه کار کې. سیکنډ سنټنس کې دوی وایي as well as opportunities for hand on learning and experimentation. او critical thinker موږ سره هغه کار خوښي چې هغه ایکسپریمنټل وي، هغه پریکټیکلی کیږي او په هغې کې لرننګ وي. داسې قسمه کار critical thinker خوښوي. صحیح ده. لاست نمبر سنټنس دی critical thinker they place relatively little emphasis on memorization. صحیح ده. دوی وایي چې critical thinker موږ سره memorization له امپورټنس نه ورکوي، هغوی memorization کې انټرست زیات نه وي،
and do better on open-ended question and problem-solving activities than answering factual question. دې سنټنس مقصد دا دی چې کریټیکل تھینکر موږ سره میمورایزیشن باندې امپورټنس نه ورکوي بلکې امپورټنس ورکوي په اوپن انډیډ کوېسچن باندې. اوپن انډیډ کوېسچن هغه کوېسچن وي چې هغې کې موږ ته لینتي ایکسپلینیشن پکار وي، په هغې کې موږ ته ډیټیل آنسر پکار وي. نو داسې قسمه کوېسچن ته موږ وایو اوپن انډیډ کوېسچن. اینڈ پرابلم سالوینګ ایکټیویټیز رادر دین آنسرینګ فیکچوال کوېسچن. فیکچوال کوېسچن موږ سره هغه کوېسچن وي چې هغې کې موږ سره یس نو آنسر پکار وي یا رایټ اور رانګ پکار وي یا ټرو اور فال پکار وي. داسې قسمه کوېسچن ته موږ ویلی شو فیکچوال کوېسچن. نو دوی په دې ټول سنټنس کې وایي چې کریټیکل تھینکر موږ سره اوپن انډیډ اینډ پرابلم سالوینګ خوښوي. د هغوی فیکچوال کوېسچن نه وي پکار، فیکچوال آنسرینګ کې د هغوی انټرسټ نه وي بلکې اوپن انډیډ کوېسچن خوښوي. اوپن انډیډ کوېسچن موږ څه ته وایو چې په هغې کې موږ ته لینتي ایکسپلینیشن پکار وي، په هغې کې موږ ته ډیټیل پکار وي. او بل څه خوښوي پرابلم سالوینګ ایکټیویټیز، داسې ایکټیویټیز داسې پرابلم چې په هغې کې د نیو سلوشن ضرورت وي، په هغې کې د یو پاسبل بیسټ سلوشن ضرورت وي. نو کریټیکل تھینکر موږ په دې سلایډ کې ویل چې دې کې موږ سره هغه لرنرز راځي چې هغوی پرابلم سالوینګ خوښوي، هغوی ډیسیژن میکینګ کوي. داسې قسمه ایکټیویټیز کې حصہ اخلي چې په هغې کې ایکسپریمنټیشن وي، صحیح ده، میمورایزیشن پکې نه وي. نو داسې قسمه ایکټیویټیز چې څوک خوښوي هغې ته موږ ویلی شو کریټیکل تھینکر، صحیح ده. انګیجرز کې موږ سره هغه لرنرز راځي، په دې کې موږ سره هغه سټوډنټان راځي چې دوی داسې اپرچونټیز خوښوي چې په هغې کې د دوی لرننګ کېږي، دوی داسې ایکټیویټیز خوښوي چې په هغې کې د دوی انډرسټینډنګ امپروو کېږي، چې په هغې کې دوی ته د لرننګ موقع ملاویږي. داسې ایکټیویټیز ته دوی زیات خوشحالېږي. بله انګیجرز کې دا خبر یاد ساتئ چې په دې کې موږ سره هغه لرنرز راځي که دوی ته یو ټاسک میلاو شي یا دوی ته یو ہوم ورک میلاو شي نو دوی دا ټاسک دا ہوم ورک په کمپلیټ کوي د ګروپ په شکل کې، مطلب ټوټل ګروپ په دوی ته ایفرټس کوي چې دا ټاسک کمپلیټ شي یا دا ہوم ورک موږ څه کمپلیټ شي. نو ګوره انګیجر لو ټو لرن مطلب ده دوی داسې اپرچونټیز کې حصه لي، دوی داسې ایکټیویټیز ته خوشحالېږي چې په هغې کې دوی ته لرننګ موقع میلاویږي. انګیجر یوز لیسټ ټو هیلپ میمورایزیشن. که انګیجر ته یو ټاسک د میمورایزیشن دپاره میلاو شي، د یادولو دپاره میلاو شي، نو دوی په هغه ټاسک کې د امپورټنټ پوینټ یو لیست جوړوي چې د هغه لیست په ذریعه دوی ته میمورایزیشن اسانیږي، صحیح ده، دوی ته د هغه څیز یادول اسانیږي. Engager do best when they actively engage in a meaningful way with the material and therefore excel on the project based on their individual interests. د دې سنټنس مقصد دا دی چې انګیجر کې موږ سره هغه لرنرز راځي که دوی ته یو پراجیکټ میلاو شي او دغه پراجیکټ مټیریل دوی ته په مینینګفل وی باندې میلاو شي، مطلب دغه پروجیکټ مټیریل دوی ته په صحیح طریقه میلاو شي او هغه پروجیکټ د دوی د انډیویجوال انټرسټ وي، نو دوی په هغه پروجیکټ کې ګډ آوټکم راولي، دوی په هغه پروجیکټ کې پازیټیو ریزلټ راولي، دوی په هغه پروجیکټ کې اچیومنټ حاصلوي. بیا اورئ د دې سنټنس مقصد دا دی که انګیجرز ته یو پروجیکټ میلاو شي او دغه پروجیکټ مټیریل دوی ته په صحیح طریقه میلاو شي او هغه پروجیکټ د دوی د انډیویجوال انټرسټ وي، صحیح ده، نو دوی په هغه پروجیکټ کې پازیټیو ریزلټ راولي، دوی په هغې کې اچیومنټ حاصلوي، دوی په هغې کې ګډ آوټکم راولي، صحیح ده. لاست نمبر سنټنس دی انګیجر do well on the project particularly when the group dynamic reinforce the learning strategy of reward enjoyment these people thrive on. بل وی چې انګیجر موږ سره په هغه پروجیکټ کې انټرسټ وي، په هغه پروجیکټ کې دوی حصه لي چې په هغې کې موږ سره د ریوارډ او د انجویمنټ سټریټجي وي، مطلب په هغه پروجیکټ کمپلیشن کې دوی ته ریوارډ میلاویږي د لرنرز ته، دوی سټوډنټانو ته د هغه پروجیکټ په کمپلیټ کېدو کې انجویمنټ میلاویږي. These people thrive on مطلب ده چې دوی ته په هغه پروجیکټ کې د ترقۍ موقع میلاویږي، دوی په هغه پروجیکټ کې د اچیومنټ موقع میلاویږي. تھرایو آن ویل کېږي ترقۍ ته. نو د دې سنټنس مقصد دا دی چې انګیجر په هغه پروجیکټ کې انټرسټډ وي چې هغې کې د ریوارډ او د انجویمنټ سټریټجي وي، مطلب په هغې کې دوی ته په انډ ریزلټ کې ریوارډ او انجویمنټ میلاویږي او په هغې کې دوی ته پیپل تھرایو آن، په هغې کې دوی ته د ترقۍ موقع وي یا په هغې کې د ترقۍ لارې وي دوی ته. نو داسې قسمه پروجیکټ کې د دوی انټرسټ واوي. نو موږ په انګیجر کې دا خبرې وکړي چې انګیجر په لرننګ اپرچونټیز کې موقع لي، د دوی انټرسټډ دا وي. بل چې انګیجر کې موږ سره هغه لرنر راځي که دوی ته یو د میمورایزیشن ټاسک میلاو شي نو دوی ځان ته یو لیست جوړ کړي، د هغه لیست په ذریعه دوی ته میمورایزیشن آسان شي، د امپورټنټ پوینټ یو لیست جوړ کړي. بل انګیجر کې موږ دا خبره وکړه چې دوی یو ټاسک
ملاو شي دوی ته نو دوی وته د ګروپ په شکل کې ایفرټس کوي بل انګیجر موږ سره په هغه پروجیکټ کې خو انټرست اخلي په هغه هوم ورک او په هغه ټاسک کې انټرستډ وي چې په هغې کې دوی ته ریوارډ او انجوایمنټ ملاویږي صحیح ده نو دا موږ سره انګیجر او د هغې کریکټرسټک شو راځو نیکسټ سلایډ ته لرننګ سټایل دې سلایډ کې به وایو چې لرننګ سټایل څه ته ویل کېږي نو ګوره ا سټوډنټ کنسسټنټ وے اف ریسپانډینګ ټو and using stimuli in the context of learning ګوره context of learning ویل کېږي learning environment ته learning condition ته دا موږ سره کلاس روم هم کېدی شي دا موږ سره لیکچرر هال هم کېدی شي نو دوی په ډیفینیشن کې وایي که یو سټوډنټ موږ سره یو لرننګ سټیمولس ته کنسسټنټلی ریسپانډ ورکوي د هغې په ذریعه ښکلی لرننګ کولی شي نو موږ ویلی شو چې دا د لرننګ سټایل دی فار ایگزامپل یو سټوډنټ د ویژول په ذریعه د سینینګ په ذریعه د لیدو په ذریعه ښکلی لرننګ کولی شي نو موږ ویلی شو چې دا ایوډیټري لرننګ سټایل دی د که یو سټوډنټ د هیرینګ سټیمولس په ذریعه د اوریدو په ذریعه ښکلی لرننګ کولی شي نو موږ ویلی شو چې دا د هیرینګ لرننګ سټایل دی نو په دې ډیفینیشن کې وایي که په یو لرننګ انوایرمنټ کې یو سټوډنټ یو سټیمولس ته کنسسټنټلی ریسپانډ ورکوي او د هغې په ذریعه زده کړه کوي نو موږ ویلی شو چې دا د لرننګ سټایل دی دا موږ سره ویژول لرننګ سټایل هم کېدی شي دا موږ سره ایوډیټري لرننګ سټایل هم کېدی شي ایکسټرا صحیح ده بیا د دویم ډیفینیشن کې وایي چې لرننګ سټایل کمپوزډ اف کریکټرسټک کاګنیټیو افیکټیو اینڈ فیزیولوژیک فیکټر دی وایي چې په لرننګ سټایل کې موږ سره مختلف کریکټرسټک دي چې هغه موږ سره کاګنیټیو کریکټرسټک دی کاګنیټیو څه ته ویل کېږي ریزنینګ میمورایزینګ تھنکینګ انټلیکچوال دې ته ویل کېږي کاګنیټیو فیکټر افیکټیو فیکټر څه ته ویل کېږي دا موږ سره راځي پازیټیو نیگیټیو ایموشن راځي پازیټیو فیلینګ نیگیټیو ایموشن زموږ د باډي ایموشن ویل کېږي افیکټیو ته صحیح ده اینڈ فیزیولوژیک فیکټر نه مقصد دی زموږ هارمونل سیستم زموږ هارمونل چینجز دیٹ سرو ایز ریلیټیولی سټیبل انډیکیټر دوی وایي چې لرننګ سټایل کې موږ سره کاګنیټیو افیکټیو اینڈ فیزیولوژیک فیکټر دي چې هغه موږ ته انډیکیټ کوي څه هاو لرنر پرسیو interact with and respond to learning environment چې په دې learning environment کې یو student information perceive کوي څنګه د learner د environment سره interaction څنګه کوي او د learner د environment ته د learning environment ته response ورکوي نو دوی په دې definition کې وایي چې په learning style کې موږ سره cognitive افیکټیو اینڈ فیزیولوژیک فیکټر دي چې دا موږ ته انډیکیټ کوي دا موږ ته ښیي چې یو لرنر انفارمیشن پرسیو کوي څنګه د لرننګ انوایرمنټ کې د سټوډنټ انټریکشن سره او د لرننګ انوایرمنټ سره سټوډنټ د لرنر ریسپانس ورکوي صحیح ده نو دې مقصد دا دی third number definition دی learning style or educational condition under which a student is most likely to learn دوی وایي چې لرننګ سټایل موږ سره هغه کنډیشن دي دا موږ سره هغه سرکمسټانسز دي چې په هغې کې یو سټوډنټ په اسانه طریقه باندې لرننګ کولی شي بیا اورئ educational condition under which a student most likely to learn مقصد دا دی چې لرننګ سټایل چې کوم موږ سره دی دا موږ سره هغه کنډیشن دي هغه سرکمسټانسز دي چې په هغې کې یو سټوډنټ په اسانه طریقه لرننګ کولی شي نو موږ ویلی شو چې دا موږ سره لرننګ سټایل دی فار ایگزامپل یو سټوډنټ د ویژول په ذریعه ښکلی لرننګ کولی شي نو موږ ویلی شو چې دا د ویژول لرننګ سټایل دی یو سټوډنټ دی هغه د هیرینګ په ذریعه ښکلی لرننګ کولی شي نو موږ ویلی شو چې دا د ایوډیټري لرننګ سټایل دی صحیح د دې سنټنس مقصد دا دی بیا وایي چې دس لرننګ سټایل آر ناٹ ریلی کنسرن وذ وټ د لرنر لرن دوی وایي چې لرننګ سټایل د دې سره کنسرن نشته د دې سره څه کار نشته چې د لرنر څه زده کړل بټ رادر هاو دې پریفر ټو لرن بلکې د لرننګ سټایل کنسرن دا دی چې د لرنر په کومه طریقه لرننګ کولی شي بیا اورئ دس د لرننګ سټایل آر ناٹ ریلی کنسرن وذ وټ د لرنر لرن دوی وایي چې لرننګ سټایل د دې سره هیڅ کار نشته چې د سټوډنټ څه زده کړل بٹ رادر هاو دې پریفر ټو لرن بلکې د دې مقصد دا دی د لرننګ سټایل چې د سټوډنټ په کومه طریقه باندې لرننګ کولی شي د سټوډنټ په کومه طریقه لرننګ غواړي صحیح ده لاست نمبر ډیفینیشن دی د لرننګ سټایل چې the way in which each individual learner begin to concentrate on process observe and retain new and difficult information دی وی چې لرننګ سټایل موږ هغه پروسس ته وایو چې په هغې کې موږ سره یو نیو او ډیفیکلټ انفارمیشن ایزیلی په هغې کنسنټریشن کولی شو هغه موږ سره هغه پروسس کولی شو هغه موږ ابزرو کولی شو میمورایز کولی شو او هغه موږ ریټین کولی شو په ذهن کې کېنولی شو نو دې ته موږ ویلی شو لرننګ سټایل دی ډیفینیشن کې وایي چې لرننګ سټایل هغه سټایل دی چې د هغې په ذریعه موږ نیو او ډیفیکلټ انفارمیشن ایزیلی کنسنټریټ کولی شو په هغې باندې توجه کولی شو
پروسس کولی شو هغه مونږ کته شو په انفارمیشن کې مونږ سره سدي انفارمیشن ابزرو کولی شو یو ابزرو مطلب دا میمورایز کولی شو ریټین نیو اینڈ ټیپیکل انفارمیشن او دغه په ذریعہ مونږ ریټین کولی شو په ځین کې یو ټیپیکل انفارمیشن کې نولی شو دي ته مونږ ویلی شو لرنینګ سټایل صحیح ده نو راځو نیکسټ سلایډ ته چې نیکسټ سلایډ کې څه دي